علیکم حکومت ګرو څنګه یې حکومت ګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته د واټس اپ د چینل جوړولو طریقه ښایم چې تاسو به ځان د واټس اپ چینل څنګه جوړوئ او بیا که چېرته دا مونټایز کېږي نو بیا تاسو د هغې نه پیسې څنګه ګټئ نو ډېره په اسانه طریقه سره دا جوړېدی شي. صحیح ده. ټول اول به تاسو څنګه چل وکړئ. زه په دې چینل باندې د څه ویډیوګانې اپلوډ کوم. زه په دې چینل باندې د ټیک حوالې سره د موبایل د ویوز حوالې سره د موبایل ایپسونو حوالې سره د موبایل څه قسم پرابلمز وي د موبایل په اپلیکیشنز یا سافټویر کې څه مسله وي زه په هغې باندې ویډیوګانې اپلوډ کوم. او ورسره د آنلاین ارننګ باره کې په پاکستان کې یا په ټوله دنیا کې په کوم ځای کې هم تاسو په افغانستان کې ویډیوګانې اپلوډ کوم. نو به انتظار د څه خبرې راشي. اوس د ویډیو ځان سره سیف کړئ، چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. نو ټول اول تاسو داسې چل وکړئ چې تاسو خپل واټس اپ کولاو کړئ. صحیح شو. تاسو چې کله واټس اپ کولاو کړئ ما سره بزنس واټس اپ دی که تاسو سره عام واټس اپ وي په هغې کې هم دا طریقه ده. دلته تاسو ته څلور اپشنز میلاویږي. نمبر 1 کې کومه ټولز، نمبر 2 اپډیټس، نمبر 3 کالز، نمبر 4 چیټس. تاسو به په دې اپډیټس په سیکنډ باندې کلیک کړئ. صحیح شو. چې تاسو کله په سیکنډ باندې کلیک کړئ دلته تاسو ته مختلف اپشن راځي. ټیک شو. چې تاسو کله دې طرف ته راشئ دلته بر تاسو دا درې ټاکي نه کنه په دې باندې به کلیک کړئ. صحیح شو. دلته تاسو ته ښکاري ایډورټایز، بزنس ټول، سټیټس، پرایویسي، سټیټس، اکټیو، سیټینګز، کریټ چینل او سیټینګ. نو تاسو په دې کریټ چینل باندې کلیک وکړئ. چې تاسو کله په کریټ چینل باندې کلیک وکړئ تاسو په کنټینیو باندې بیا کلیک وکړئ. چې کنټینیو کلیک وکړئ تاسو خپل چینل نوم ولیکئ. صحیح شو. تاسو چې کله د خپل چینل نوم ولیکئ زه خپل چینل دا نوم لیکم. دلته به تاسو د خپل چینل ډسکرپشن مطلب څه د چینل د څه په باره کې د پروډکټ په باره کې یا د نور څه څیزونو په باره کې تاسو به هغه ولیکئ. نو زما دا چینل چې کومه دی کنه دا د آنلاین ارننګ په باره کې شو. صحیح شو. زه دلته ولیکم آنلاین ارننګ او دلته په دې کریټ چینل باندې به کلیک کوم. دلته بره تاسو ته ښکاري تاسو به په خپل تصویر په دې باندې ولګوئ. صحیح شو. زه به په دې باندې خپل تصویر ولګوم. ما په دې باندې د واټس اپ ټیپ ولګوم. صحیح شو. آنلاین ارننګ باره کې ټیپس ټیکس دا زما د چینل نوم. صحیح شو. کریټ چینل باندې به کلیک کوم او دا چینل به زما څه شي زما سره به دا چینل کریټ شي. حکومت ګرو زما د چینل چې کوم دی نو هغه دلته جوړ شي. تاسو د خپل چینل چې دا چاته شیر کولی هم شي چې هغوی یې فالو کړي. صحیح شو. دلته تاسو په دې شیر لینک باندې کلیک کړئ. شیر چینل لینک شیر تو مای سټیټس تاسو خپل سټیټس باندې هم خېجولی شي. صحیح ده. چې تاسو کسان چې دي نو هغه ستاسو چینل فالو کړي. صحیح شو. دلته که بره مونږ راشو په دې ډاټ باندې کلیک کړو دا مونږ بیا وروسته ایډیټ کولی هم شو. په دې کې بیا وروسته نور سیټینګ هم کېږي. صحیح ده. نو که چېرته زموږ چینل هم نه یې سبسکرایب کړی د یوټیوب نو زموږ دا چینل ضرور ځان سره سبسکرایب کړئ. صحیح ده. اوس چې کله تاسو دا چینل جوړ کړو د دې نه پس به تاسو چې د دې نه بیا مختلف طریقو باندې دلته پیسې هم وګټلی شي. صحیح شو. تاسو لیکئ انسایډ اویلیبل after reaching so far. تاسو کله 100 فالوورز پوره شي تاسو دلته اکسایټمنټ مطلب چې کوم آنلاین ارننګ لپاره کېږي کنه نو هغه تاسو ته دا کولی کېږي. صحیح ده. که چېرته زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیو ضرور لایک کړئ. د داسې ویډیو باندې لپاره بیا مېلاویږو. د الله په امان.